السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا انتهي قدر منو محترمو مسلمانان مشران كشران ورنو أوريدنكو يو انتهي لازمي أو ضروري مسألة چې د خپل مسلمانانو سره شریک کول غواړم په دې دنیا کې د هر چا د خواهش ته چې الله مال بچی را کړي او زما بچی وي تر دې پورې چې پیغمبرانو د الله نه د بچو د پاره سوال کړي د ابراهیم علیه السلام دعا کړي د سورې صافات کې او د شان زکریا علیه السلام دعا کړي د سورۃ آل عمران کې او د دې دور د خلکو د خواهش ته د زنانو نارینو خود بچو د پیدایش نه پس چې کومه اهمه مرحله ده پاره کې اکثر مسلمانان کمزوري دي او غوډه د بچو تربیت د ټول ناول به دا خبره یاد کوم چې دا بچي دا د مور او پلار په ذمہواری کې دي او الله رب العالمین به د مور او پلار نه باقاعده تپوس کوي د بچي باره کې مور او پلار دي دا نه وي چې هر بچي را غټ شوس بخپله مرزي کوي او صرف مونږ له پیسې راوړي او صرف کار له بزي او صرف نوکری له بزي نه د بچی تربیت کول اسلامی تربیت او بچی ته قران خودل بچی ته اسلام خودل دا زموږ استادو فرض دی او لازم دی زموږ په معاشره کې داسې بچی شته کنه تاسو د خپل بچونو امتحان واخلی چې کېدې شغې ته به ارکان اسلام نه معلوم چې د اسلام سو سانګې دی د اسلام سو ارکان دی او دغه شان قران ولا نه ورزی د قران ترجمه ولا نه ورزی حال دار چې موږ په اسلامی معاشره کې یو قرآن کریم کې الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو مؤمنانو کو انفسکم و اهلیکم نار خپل ځانم د جهنم نه بچ کئ او خپل بچی اهل عیال زنانا دم د جهنم نه بچ کئ اگر جهنم چې هغه خشاک په تور باندې خلق سیزی کانی بسیزی او اگر جهنم چې په هغه باندې سخت ملائک مقرر دي چې هغه د چا خبرم نه مني دی آیت کې الله مونږ ته وی د خپل بچو د کور والاو د جهنم نه د بچکیدو د پاره سوچو کې او بچی کوي صحیح بخاری کې حدیث دی عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما دا حدیث راوی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الا خبردار کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته پتا سو کې هر یو سړی مشر دی او الله به تر دې مشرۍ باره کې تپوس کوي دوم پښتانه یار سړی بخپل قبر ته ځي نه جی خپل قبر ته نه د دې بچو باره کې بستانه تپوس کیږي او د دې بچو د تربیت بستانه باقاعده الله رب العالمین سوال او جواب کوي آیا موږ په دې کې کامیاب یو موږ د خپلو بچو تربیت کوو زما بچې منځونه کوي زما بچې د قرآن تلاوت کوي زما بچې اسلام پیژني او کنا زما بچې صرف د الله او د رسول مخالفت کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دے دا صحیح بخاری ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا مات الانسان انسان چی کلا مرشی انقطع عنہ عمله الا من ثلاث دا عملنا ختم شی دری کارونا پاتیش پاگا دریو کارونو کی یو دا دے چی نیک بچے وی او دا بچے دا مور و پلار دا پارا دعاگانی کینو دا دا مرگ نا پسم مور و پلار لفائدہ ور کئی وایا زمون بچی دا سی دی چی مونتا با دعاگانیو کی دا مور دا مرگ نا پس زمون دا مرگ نا پس بدا بچی زمون پا کار رش په لاهور کې یو مشهور واقع شو و زمون ملګری و د یوې ښځې خاوند مړ شو دوه بچی و یو بچی انجینیر دی بل بچی ډاکټر دی اعلی تعلیمی یافته دی او چې کله د هغه د غسل وخت راغی نو هغه بچو لی د غسل طریقه نه ورتله بیا زمون څه ملګري راوغوښته هغې وله غسل ورکو صفایې کو د هغه زنانه د خولې د الفاظ دي خپلو بچو ته ویوي تاسو زما بچی نه زما دغه بچی دي ولې وی تاسو نن د پلار د غسل طریقه تاسو له نه درځي نو تاسو به سبا زما سره همداسې کوئ نو دا صرف د دې دپاره ویمه چې بچو له داسې تربیت ورکوي چې کم از کم زموږ دپاره د فایدې سبب وګرځي صحیح بخاری کې حدیث دی معقل ابن یسار وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا قابل توجه حدیث دی په توجه یې واورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ما من عبد یسترعیه الله رعیه کم سړی له چې الله د یو رعیت مشري ورکړي پلار دې نو د بچو مشري ده مور دې نو د بچو مشره ده او دې بیا د دې خپلو بچو خیال نه ساتي فلم یحطها بنصیحه د خپلو بچو خیرخواهي نه کوي صحیح بخاری کې دا الفاظ دي چې دې دا سړی به د جنت خوشبو نه مومي او صحیح مسلم کې دا الفاظ دي چې الله په داسې سړي باندې جنت حرام کړی دی دا څومره سخته خبره ده
راځي چې د خپلو بچو تربیت وکړو، د خپلو بچو خیال وساتو. ابو هريره رضی الله تعالی عنه په صحیح بخاری کې حدیث را نقل کوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: کل مولود یولد علی الفطره، هر بچی چې پیدا کیږي د اسلام پیدا کیږي. فابواه یهودانه، مور او پلار ته نه یا یهودی جوړ کی، یا ته نه عیسائی جوړ کی، یا ته نه مجوسی جوړ کی. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم یو مثال ورکړی دی، وی څنګه چې د یو ساوري بچی پیدا کیږي، نو په هغه وخت کې نه غوږ کټوي نه ښکر کټوي، دا خو وروسته بیا خلک ترې یا غوږ کټ کی، یا دقه شان دا بچی دی چې دی سم پیدا شو خو مور او پلار د تربیت د وجې نه دی اخوا دی خوا شو. لقمان حکیم وګورئ، د خپل بچی تربیت کوي. سوره لقمان خامخا وګورئ، زما نصیحت دی هر مور او پلار ته، سوره لقمان وګورئ. لقمان حکیم خپل بچی ته نصیحت کوي، بچی شرک بنه کې، د مور او پلار سره بخه کې، بچی ګناهونه بنه کې، بچی مونځ به قائمې، بچی بد اخلاقی بنه کې، بچی تیز اوازونه بنه کې. سوره لقمان کې لقمان حکیم خپل بچی ته نصیحتونه کړي. موږ او تاسو لم پکار دي که موږ وغواړو موږ د خپلو بچو نه ډېر غټ خلک جوړولی شو. ربیعه الرای امام ذهبی رحمه الله سیر اعلام النبلاء شپږم جز کې دا قصه ذکر کړې ده. ربیعه الرای د ده تربیت مور کړو، د ده پلار فروخ په نوم باندې په جهاد کې وو، او 28 کاله هغه په جهاد کې تیر کړي وو. چې راغی نو د بچي نه یو غټ عالم جوړ شوی. مور دا دومره تربیت کړو د خپل بچي. نو زما ټولو مسلمانانو ته درخواست دی، څنګه چې د بچي نه زه نوکري غواړم، پیسې ته نه غواړم، نو د دې نه زیات ضروري دار چې زه بچي ته اسلام وښیم. سوره طه اخرنی رکوع کې الله فرمایي: وامر اهلک بالصلاه واصطبر عليها لا نسالک رزقا. خپل اهل ته د منځ ویا، او په دې منځ باندې همیشواله وکا، موږ ستانه د رزق سوال نه کوو، الله وی رزق به موږ درکو. د الله سبحانه وتعالی نه دعا کوم چې الله موږ له خپلو بچو د تربیت توفیق راکړي، الله دې زموږ حامی او ناصر شي. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.